بسم الله الرحمن الرحیم سورة حمیم السجدہ آیت نمبر 33 ومن احسنو سوک تزیاد خستا قولا پوینا کی ممن دعا چانا دعا چی بلنکی الاللہ توحید دا اللہ تعالی تا وعمل صالحا وعمل کینیک وقال وائد اننی بیشکر چم من المسلمین دا تابداری کون کنیم نو ربط رکو دا مخ کی رکو سردادے چی پمخ کی رکو کی دعوت الى التوحید نو پدی رکو کی ہم دعوت الى التوحید التذکیر بی ایام اللہ التذکیر بما بعد الموت دا مرگ نپس چی کم جون دے کنا دا عقیت دہانی ورتکو لکی اور سرا دا اللہ تعالیٰ چکم احسانات تی پدی انسانانو بندی پدی دنیا کی داغی تذکر داخا ولا تستوی الحسنتون ولا تستوی ندی برابر الحسنتو اغا نیک دعوت ولا السیئتو او نبد دعوت ادفع جواب ورکا باللتی پا اغی خسلت سراب ای احسنو چی بہتر وینو نفید اللذی پس ناگہانا کس بینکا چی پا بینستا کی وبینہو پما بیندد کی عداوتن دشمنی وی کانہو گویا کی دے ولیون یو دوست حمیم مشفق مطلب تینا یو سڑے دا دے چی اغتا سر بد کئی نو تجی کمدن حق دا دی بدو پا بدل کے بد مکوا تجی دی بدو پا بدل کے خسورو کا نو دا اغا بسی ناسا پا دا اغا پا دے سڑکی با دے با خپل ضمیر تا ملامت شی دا دسکوم دا دسکوم زما کم خصلت تے چی اغما سرا دا دی دمر بدون باوجود اغما سرا خکی کنا نو بیا دا ضمیر بخام دے ملامت کئی دے بخود پا دی بدو پری خودو تا تیار شیخا او کنا تجی کم دے یو سڑے اغا در سر بد کئی یو تمر سر بد کئی نو دا گوری نیکی ندخا نیکی دادا چی یو سڑے تا سر بد کئی یو تبر سرا تبو سر خکی تبو سر نیکی کے خوا ولا یلقاها توفیق نمیلاوی گی دق صبر الا الذین مگر آئے خلقتا صبرو چی صبر کون کی دی ولا یلقاها توفیق نمیلاوی گی دق صفت الا مگر ذو حفظ عظیم اغی مالک تلو ابر خطاب و اما یندعنکا کچر تورسیتات من الشیطانی دا شیطان نازون سوسوساب نفستعز پس پناہ غوار باللہ پا اللہ تعالی سرا انہو بے سکد اللہ تعالی چلے ہوا السمیعو دا اللہ تعالی اوریدون کرے اقوال استاسو لرا العلیم خبردار دے پا احوال استاسو بندے ومن آیاتی بعد دے نشاناتو دا قدرت اللہ تعالی نا اللیلو شپدا والنہارو او رز والشمسو او نور والقمرو او سپوگمئی لا تسجدو تاسو سجدی مکویل الشمس ورطاب ولا للقمر او نا سپوگمئی تا واسجدو تاسو سجدیو کئی للہ اللذی اللہ تعالی غدات تا خلقہن چی پیدا کری دیا تمام مخلوقات ان کنتم کچرتی تاسو ایاہو خاص دقی اللہ تعالی تعبدون مندگی کون کی نفین استکبرو پس کچرتا تکبرو کدئی نفالذین پس اغا فرشتی عند ربکا چی پنیز در ابسادی یسبحون لہو تسبیح بیانی دی اللہ تعالی دا پارا باللیل پشپک والنہاری او دورزی وهم لا یسعمون وندی دی استڑی کینون کی پہ عبادت تا اللہ تعالی باندی نو فرشتی دا اللہ پہ عبادت پاندی ہمتن لگیا دی او دا اللہ تعالی پہ عبادت کی نہ ورتد لگی ضرورت رازی نہ ورتد تندی ضرورت رازی نہ بیماران کی گی او نہ چی کمدر آغا استڑی کی گی بس چی کل نہ اللہ پیدا کری دی دا اللہ پہ عبادت پاندی لگیا او تر قیامت تر رضی پوری دا اللہ پہ عبادت پاندے والا گیا خواہ ومن آیاته بعد دا نشانات دا وحدانیت اللہ تعالی تاب انکا بیشکت جی تر الارض وینی بتزمک لراب خاشعتا وچا فیدا انزلنا پسر کرچ رأور منگالی پدیز مکبان دی الماء باران احتزت نششی حرکت اکی وربت اوتر تادشی ان اللذی بیشک آذات احیاها چی جوندی کری دداز مکاب لمحی الموتا خامخا دغ اللہ تعالی بجوندی کے مڑو لراب انہو بیشک دا اللہ تعالی چی دے علا کل شین پاری او سیز بندے قدیر قدرت لرن کے دے ان اللذین بیشکا خلق
یلحدون چې مایل کیږي تحذیب او تقریب تخا. نو فی آیاتنا پیتونو دمونگا کی لا یخفونا پټ ندی د اعمالو د دین علینا په مونږ باندې څه شي. افمن آیا هر څوک یلقا چې غردول شي په نار پور د دوزخ کې خیر غوره دی. امن یا ارا سوک یاتی چرات للکی آمنا فامن سرد عذاب نے یوم القیامت دا قیامت پرد. اعملو عمل کوي تاسو ما شئتم سنگ چخوا قویستاسو انو بیشکد اللہ تعالی بما پاغ سمان دی تعملون چی تاسو عمل کوي بسیر لیدن کدن اغی مناسب بدر تبردلی در کئی خوا. ان الذین بیشکا خلق کفرو چی انکار کون کری بالذکری پمانو دی قرآن مجیدنا لما جاو ہمار کل چرال دی سقا وانہو بیشکد لکتاب خامخ یو کتاب دی عدید اغسر برتر د شان دی د مخلوقاتو د سوچ نخوا. لا یاتیه نگڑبڑیگی دی سرال باطل و باطل کلام من بین یدیه مخکر دینا ومالا من خلفه او ندرست لدینا تنزیل نادل کل شویده من حکیم حمید دا سزاد دا طرف نچی حکمتون والا استایل شویدات تے. نو مطلب قرآن اللہ تعالی دا ہر قسم دا جناتو او دا دی انسانانو دا دی تحریف نا اللہ محفوظ ساتلے دیکھا. نو قرآن پا خپل اصل اغی شکل کی موجود دے چی پا کم شکل کی اللہ د لوح محفوظ نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تنازل کرے دیکھا. د دې په مقابله کې څومره چې مخکینی آسمانی کتابونه دي کنه هغه په خپل اصل شکل کې موجود ندی. تورات هم تحریف شده دی، انجیل هم تحریف شده دی، زبور هم تحریف شده دی. نو دی د الله تعالی د طرف نه چې کوم آسمانی کتابونه نازل شوي دي دی د هغې منونکي نه دي، دی د هغې تحریف شده کتابونو منونکي دي. پوهیږئ تاسو ما یقال لک بینا نکیږي ستا په حق الا مگر ما دا څه قد قیلا چې ویل شوي لرسل پیغمبرانو ته من قبل کا مکستانا ان ربک بیشک رب ساچ دے لذو مغفرت خامخا مالک د بخن دے وذو عقاب علیم او مالک د سزا دردناک دے. نو سره دک پیغمبرانو ته تکلیفونه رسیدلیو نو پسبرو وبلغو دای سجل کړو دای صبر کړو او د الله تعالی د طرف د چکم احکامات دی تور کړ شو داغي تبلیغ دی کړو. نو ولو جعلناه كچرت گردولے منگا قرآن عجميا فعجم جبکی لقالوا خامخاوی بدئی لولا فصلت آیاته ولن بیانی گی اغا آیاتون دی فعربی جبکی اعجمیون آیاداخو عجمی کتاب دی وعربیون او عربی پیغمبر دی. قل اوہ نبی علیہ السلام هو للذین دا پار دا یخلق آمنو چی مومنان دی هدن ہدایت تے وشفاء او شفاء داب والذین خلق لا یمینون چیمان نراڑی بھی پدی قرآن مجید باندی آذانهم پغوگون دی که وقرن درن والدی وهو او دی دا قرآن علیم پدی باندی عمن اغا سبب درن والی اولائک دک خلق ینادونا بلل وشی من مکان بعید دلل مکان ناب. ولقد پتاکی سراتینا ورکڑ منگا موسیٰ الکتاب موسیٰ علیہ السلام تا کتاب فاختلف فیہین و اختلاف کڑشو پدی کی ولولا کلمتن کچرتنوی و خبرا سبقت لاندی کڑشو من ربکا دجانب درفستانا لقضی بینهم خامقا پیسا لبکڑشو وددی پمانسکی پلفور وانهم بی شک دی چی لفی شک خامقا پشک دی منہو دنزول دی قرآن مجیدنا مریب پسق شکی من عملا چاچ عملک صالحا نیک فلنفسه من عمل صالحا فساچ آغا چاچ عملو کنیک فلنفسه دا عمل بمفید وی دا پار دا نفس دو ومن اساء آوا چاچ بد عملی اکلا یا ومن کفر آغا چاچ کفر کو نفعلیها پس پد باندی بی وبال دی کفر وما ربکان درفستا بظلام ظلم کون کے للعبید پخفلو بندگانو باندی. نو علماء کرام ذکر کئی کرا وید دی صورت کی مضامین جے کمدن اغا ذکر شو چیسے دے لا تسجدو للشمس ولا للقمر تاسو نور او سپوگمی تسجدے مکوی واسجدو للہ دا اللہ تعالی عبادتو کی ذکر دک اللہ تعالی دا دے تمام اشیاء خالق و پیدا کون کے دے. نو اثبات تا توحید شخا اور پسی ولو جعلناه قرآنا عجمیا لقالوا لولا فصلت آیاته اعجمی وعربی. نو اثبات تا رسالت تا پیغمبر علیہ السلام. نو خلاصد سورت خلاصد سپارش وا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ.
الیه دغی اللہ تعالی طرف تا یردو واپسی دا علم الساعت علم دا قیامت وما تخرجون روض من ثمرات دم وجاتنا من اکمامها دا غلافون ددینا وما تحملون حامل کی من انس و ذنانا ولا تدعو دی قبلنک الا بعلمه مگر بعلم دا اللہ تعالی سر اللہ تددی متعلق علم دیخوا ویوما پاورد باندی ینادیهم چی آواز بوکڑ شدیتا این شرکائی چرتری شریکان زمام قالوا نوائی بدی آذناکا یغدر خبر در کڑا منگ تمامنا نشتر زمانگنا من شیدن سوک گوئی کون کے پدی خبر باندی منگ سیو منگا آغا دخپل کفر و دخپل شرک و دخپل بدعملی اقرار کو اللہ تعالی نن جی کم نن حقا منگا ددخ کی خبری گواہی نشو کولے نن منگا ارسولی دل پدی خپل استرگو باندی خوا وضل عنهم غائب بشر دیناب ما آسکانو چیو دی ادعون عبادت کون کی من قبل مقید دین پا دنیا کی وظنو یقین بوشی دیتا ما لهم چنشتر دید پارا من محیس سزاید اخلاسی لا يسأم الانسان نستڑکی گدا انسان من دعاء الخیر دغختن د خیرنا وإن مسه الشر كچرتو رسیدتا وإن مسه الشر كچرتو رسیدتا سختی و فقر نو فیعوس پس نا امید کی گدا د رحمت اللہ تعالی نا فیعوس پس نا امید کی قنوت او سوی نا امید وی د هر یو خیر نقا فیعوس قنوت ویل کیگی اگر نا امیدتا او یعوس چه کم نر حقا بی رحمتا چه دا اڑو توقونی خوا توقون ساتی دا اللہ تعالی دا رحمت اللہ تعالی وی کنا وی چه کلا وطا خیر ورکو کلا وطا مال ورکو کلا وطا نعمتون ورکو نو دے خوشحالیگی خوچه لوگن تا که پی اللہ حالات راولی کنا ندن اگر طول نعمتون ایرشی خوا اما شرانو خبر وی اگر ارس چه کم دے کنا ارس وی ابوڑی خوا ارسو بوڑی نو یو انسان سره تبا طول عمر خکے خوچی یو غلطی دنا اشوکنا نو بستا اغا دا طول عمر اغا خوال دا بروک شیخا ٹھیک شوا اللہ امدخ کا خبر دلتا ذکر کئی وَلَئِنَ ذَقْنَاهُ كَچَرْتَوْ سَقُو مُنْدَتَا رَحْمَةً مِهْرُبَانِي مِنَّا دا جانب دا منگناب من بعض ضرار است دا فقر و دا سختینا مستہو چی رسید لویدتاب لیقولن خام خوائی دے هذا لی دا حق زما دے وما اظن ساتو زگمان نکم دا قیامت قائمت اندرات لو ولی رجعتو کچرت واپس شم زیرا ربی اقبل رب تربتاب ان لی بی شکی بدما دا پر اندو پنیز دا اللہ تعالی للحسنا غخبد لچ جنت تے کم دے فلننبئن الذين قدروا چی خبر ورکم غی خلقتا کفرو چی کافران شوی دی مما پاس بند عملو چی عملون کون کیو دی ولنذيقنهم خام خوبسكم دیتاب من عذاب غلیظ غس عذاب واذا نعمنا رکلچ انعامکم على الانسان پہ انسان باندی نو آرد یرادیو کو ورعال رشد ایماننا بجانبیہی پاڑا خنق پلو سراب اللہ وی پکار خداوا چی دی انسان سرمو خیگڑا اکڑا دلمو نعمتون ورکلل نو دکی دی شکریا اگا جذبہ پیدا کی دل پکارو نو دی شکر پزای بندی دا اللہ نا شکری تا دا اللہ نا فرمانی تا گتی واچی نو دا غزمونگا ساسو دا طولو نندخ کا حال لخوا ٹھیک شوا اللہ تعالی مونگلا یو نعمت را کی کنا نو دا دخ کے نعمت پزای بندی مونگا دا اللہ نا شکری دا اللہ تعالی دا حکم خلاف ورزی جی کم نر حقا برملا کوخا لکه مثال به درکم دا واده خادی چې الله په موږ باندې راولي کنه نو زی درته الله درکړی دی لوی کړی دله الله دی دی حتی الله رسول دی دغه خوشحالي در باندې الله راوستی دا او چې کله سی کله چې کم نه دغه خوشحالي کنه نو څوک اسمان په ډزو باندې ویلی څوک چې کم دی کنه هغه نور نخرې پیخي تماشي د الله حکمونه پکې ماتي نو ګوره دا الله تعالی د دغه خبر یا دهانی ممترا کوي چې ګوره انسان نعمت می درکو د نعمت په بدل کې ناشکری پزان کې م پیدا کوکا نا شکر مو جوڑے گا دا اللہ دا نعمت شکریہ پزان کے پیدا کا خجی وَإِذَا أَنْعَمْنَا رَكَلَ چِنَا مُكَمُنْغَا لَلْإِنسَانِ پہ انسان باندے نو آرد ایراس کئی دی ون آل رکی دی ایماننا بجانبی پخپل وڑخونو باندے
واذا مسه الشر ولکل چې ورسید تکلیف نو فزو دعاء غریض وي دی وګدي دعاګانې غوښتون کې چې کله ورته تکلیف وي کنه کله په بیماری راشي نو بیا بیا د شپې چې کم نر هغه پاسیو تهجدم کوي او بیا هغه وګدي تسبیح پیدا کی سپینه ټوپۍ هم واچي او 5 وخت منځم شروع کینو ٹھیک شو خو چې کله ولا الله تعالی هغه ضرورت برابر کی کله ته الله تعالی دغه تکلیف لري کی کنه نو بیا ارس رستو کی بیا تینا شیطان جوړ شي ښا بیا شیطان تینا جوړ شي نو حالانکه الله تعالی وی بندا عجیبا ناشکری عجیبا احسان فراموشی احسان میں در سره وکړو تکلیف میں در لري کو کم از کم د دغه کې احسان هغه یاد دهانی خو کو کنه ځکه شریف سړی چری د بل نیکی نه ایری ښا ځکه ولا دا شریف سړی نه دی د سره چې په ژوند کې یو ځل نیکی کړي کنه دی به تر مرګ تر وخته پورې ستا دغه نیکی دا به یاد ساتي او چې کم بد نسل سړی کم بد ذات سړی کنه نو د سره کته ټول عمر نه کوي کې دی به ستا نیکی مخې ته نه ساتي یاد نه ساتي دی به همیشه چې کم نر هغه لکه د لړم بدله ټک در کوي ښا دی به همیشه ستا د نقصان غرضی وي ښا کم دی جی قل وتو اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارایتم خبر را قیمت ان کان کچرت من عند الله د جانب د الله تعالی نا ثم کفرتم بیا کفر کوي تاسو بی پدی سراب من اضل سوک زیاد گمراه من دا غچانا هو فی شقاق بعید چی په مخالفت لرکی سنوریهم درد چوبا خایمون تاسو تا آیاتنا آیاتون دمونگا فی الافاقی پاتراف و دزمکا کی وفی انفسهم پر ابسون ددئی کی حتی تردی پوریت تبین لهم دا چی دا ارشی دیتاب انه الحق چی بے شک دا قرآن مجید حق تی دا اللہ دا طرفنا اولم یکفی بی رب کائن دا کافی در افصاب انه چی بے شک دا اللہ تعالی علا کل شین پاری وسیز بندی شہید روبرو دے الا خبردار انهم بشکری چری فی مریتن پشکری من لقاء ربهم د ملاقات د خپل ربنا الا خبردار انه بشکد الله تعالی چی دی بكل شیء پر یو چیز باندې محیط رحاته کون کده علما وقدرتا وتصرفا الله د هر چیز باندې خبردار دی سورۃ شورا مکی سورت تے او 53 آیتون دی 15 پکی رکوگانی دی سورۃ شورا ورطا پدی بنیاد بندی ویلے کی گی کہ پدی کی کلمہ دا شورا ذکر شوی دا وَأَمْرُهُمْ شُورَا بَيْنَهُمْ نو دا تسمیت الکل باسم الجز دا قبلینا دا مکمل سورت موسوم دے پا سورۃ شورا سرا دا سورت نازل شوی دے رست سورت حامیم السجدینا امخ کی دا سورہ زخرف نخا دا ترتیب جمعی پہ اعتبار سرا 42 نمبر او دا ترتیب نزول پہ اعتبار سرا دا 62 نمبر صورت تیخا ربط تو صورت تمک کی صورت سرا دا دے چی پمک کی صورت کسو پمک کی صورت کی جے کمدن حقا بیان دا دی خبر اوشو چی فاستقیمو الیہی تاسو دا دی اللہ تعالیٰ پا دی عبادت کے مستقیم اسے گئی نو پدی صورت کی اللہ تعالیٰ پیغمبر علیہ السلام تا حکم کئی چی فاستقیم کما امرتا دا اللہ حبیبہ لکا چی سنگ در تا دا اللہ دا طرف نا حکم کی گی اگا سیدہ اللہ پا عبادت کی زانک لکو ساتا خواہ لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائے کنا چی شیبتنی ہود و اخواتہو وی دی صورت ہود او دغا سی نور صورتنو وی دغی سکڑم دغی را باندی دا بوداوالی اگا آثار را استلقا نو گریت ساتی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چی کل دا دنیا نا پردہ فرمائے لکنا نو دا حضور علیہ السلام عمر درش پی تکالو خو دا حضور علیہ السلام پا دی گر مبارکہ کی ندے وی تقریباً 12 که 15 سویخته جے کمدن حق دا سپین لگی دلیو خواب نور تورو 12 یا 15 سویخته دا سیو چی اغسو اغسپینو ٹھیک شوی جی نو بہرحال عرض میں استاذ و خدمت کی لاکو چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائے چی صورت ہودو او ددی پشان نور لکا چی دا صورت شورا دے پدی کم ورطا اللہ تعالیٰ بے کر چی فاستقیم کما امرتا پا صورت ہود کے مرتدخ کسی خطاب راگلے ہوکا ٹھیک شوی جی بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ شروع کم پنم دا اللہ تعالی اغا اللہ چی گردولے دے خپل کتاب متشابی او غیر متشابی الرحمانی چی عام مہربانی کون کے دے بے ارسال رسول لی تبلیغی ہی چی پیغمبر علیہ السلام رولی گو دا دے قرآن دا رسول دا پارا الرحیم او خاص مہربانی کون کے دے پچا باندی پا اغی خلق باندی چی کم خلق تا دے قرآن اغا پوہا ور نصیب کئی خواب حامیم عین سین قاف
اللہ تعالیٰ پوئی پماند دی حروف باندے کذالکم دکرنگی یوحی الیکا وحی کول شتاتا وإلی الذین خلقت من قبلکا چمق کستانو نو حام میم عین سین قاف علماء کرام ذکر کئی حا پماند حکمہو او میم پماند معارفہو عین پماند عمت او سین پماند سور او قاف دا قرآن سرا مطلب دا قرآن مجید دا سورتنا او دا احکامات دا چینی دا معرفت تباری تعالی دی خجی کم دے جی کذالکم دا کرنگی یوحی الیکا وحی کول شتاتا وإلی الذین وخلقتا من قبلکا چمخکستانو اللہ العزیز الحکیم دا جانب دا اللہ تعالی را چی غالب و حکمتون والا دے لہو دا دی اللہ تعالی دا پار دماغا طول مخلوقات پی السماواتی چی پاسمانونو کی دی وما فی الارض وغا چی پسمکا کی دی وهو العلیو دا اللہ تعالی برتر دے شان دا اللہ تعالی العظیم لوی دے اغا سلطانت او بادشاہت اللہ تعالی تکادو نزدیدہ السماواتو چی دا اسمانونا یتفطرنا وچویگی دے یرید اللہ تعالیٰ نا من فوقهن پورت ددین والملائکت فرشتی یسبحونا پاکی بیانی دا اللہ تعالیٰ بحمد ربهم سرد تعریف دا اللہ تعالیٰ نا ویستغفرونا طلب دا بخنی کی لمن دا پار دا خلق فی الارضی چی پزمک کی چی کم مومنان دیخوا نو فرشتی دا مومنانو دا پار دا اللہ تعالیٰ پا بارگاہ کی دا بخنی سوالونا کئی اللہ خبردار ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ چرے هو الغفور الرحیم دا اللہ تعالیٰ بخون کے او رحم کون کے دے والذین خلقنا اتخذو چی نسل دی من دونہی ما سوا دا اللہ تعالیٰ نا اولیاء معبودان اللہ اللہ تعالیٰ چرے حفیظ نگہبانی کون کے علیم پدی بندی وما انت نئی تعلیم پدی بندی بی وکیل نگہبان وکذالکم دا کرنگے وحینا الیکا وحی کرد منتاتا قرآن قرآن عربیا پا عربی جبکی لتنذرا دا چتو یروی ام القرآن مکی ولخلق لراب ومن آچال رحولها چی چارچا پیرد دین دی وتنذرا دا چتو یری یوم الجمعی وتنذرا دا چتو یری دی خلق لرا یوم الجمعی دورت دا قیامتنا لا ریبا چی شک نشترے پی پراتلو دی کی فریقون یوڈل دی مومنانو فی الجنتی پا جنت کی بی وفریقون یوڈل دا کافرانو فی السعیر بپسکی پا جہنم کی ولو شاء اللہ کچر تغختل اللہ تعالی لجعلهم خامخا گردولی بودی لرا امتا واحدتا پیودین باندی ولیکن یدخلو لیکن داخلی اللہ تعالی پی رحمتی پخبل رحمت کی ولیکن یدخلو لیکن داخلی اللہ تعالی من اغا چال رائشاو چی اغواری پی رحمتی پخبل رحمت کی مطلب تینا سرے دین اسلام دے ہدایت دے اللہ تعالی ہر چاہتا گورے دے ہدایت توفیق نور کئی چے کم خلق سر اللہ دا رحمت ارادہ کری نو اغیت دے اسلام او دا اللہ دا وحدانیت تعقیدی توفیق ور کئی والظالمون او دا کافران ما لهم نبوی دے دا پارا من ولین سوک دوست ولا نسویر او نسوک مددگار ام اتخذوا وین سلد دے من دونی ما سوا دا اللہ تعالی ناب اولیاء مددگاران فاللہ پس اللہ تعالیٰ چلے هو الولی دغ اللہ تعالیٰ حقیقی مددگار دائی دے وهو یحیی الموتا دغ اللہ تعالیٰ جوندی کون کے دمڑو لراب وهو دغ اللہ تعالیٰ چلے علا کل شین پاری وسیز ماننے قدیر قدرت لرن کرے ومختلفتم پیتا سو ومختلفتم او اغا اختلاف کوئی تاسو فی پا حقانیت دے کی من شئین دے سیدناب پا حکمہو پس پیسل دے چرا الاللہ حوالد اللہ تعالیٰ تاب نو ربط رکو دا مخ کی رکو سر دا دے چی پا مخ کی رکو کے بیان دا ظالمینو اشو نو پا دے کی بیان دا اختلاف دا اغی کی گی خواہ پا حکمہو پس پیسل دا حقانیت دے چرا الاللہ حوالد اللہ تعالیٰ تاب ذالکم اللہ دا اللہ تعالیٰ چی دے ربی رب زما دے علیہ توکلتو پدی اللہ تعالیٰ باندے بروسہ کردے دما و الیہ و دغی اللہ تعالیٰ طرف تا انیبو واپسی دا ہر یو سیز دا فاتر السماواتی پیدا کون کے دا اسمانون دے والارد یو دزمکی جعل لکم گرد ولی دستاسو دا نفی دا پاراب من ازواجکم دا جنسد من انفسکم دا جنس دا نفسون استاسونا ازواجن جوڑی ومن الانعامی دا چار پیانونا ازواجن جوڑی یدرؤکم پیہی گرد ولی دستاسو دا پارا پدی کی مذکر او مؤنث خا لیس کمثلہ نشتر پا مثل دا اللہ تعالی شیئن سشے پا علم پا صفت او پا قدرت کی وہو السمیع البصیر او دا اللہ تعالی اوریدون کی او
لیدون کې دی له د دې الله تعالی د پاره مقالید السماوات خزانه د اسمانونو دي والارض او د ځمکې دي یبسط الرزق پر حقیر رزق لرا لمن د پاره دا چا شاو چې غواړي ويقدر او تنګیر اوستون کې د رزق امتحانا انه بشکر الله تعالی چې دی بكل شيء پر یو شی باندې علیم خبردار دی شرع لكم مقرر کړی دی تاسو د پاره شرع لكم مقرر کړی دی تاسو د پاره مختار کړی دی تاسو د پاره من الدین د دیننا ما قائد وصات حکم کړو به په دې سره نوح علیه السلام والذي او قرآن او حینا الیک چې وحی کړل موږ ته وما وصینا چې حکم کړو به په دې سره ابراهیم علیه السلام وموسى علیہ السلام وعیسی علیہ السلام ان اقیم الدین دا چی قائم کی تاسو دین لرا ولا تتفرقو ڈل ڈل مکی گی تاسو فی پدی کی نو علماء ذکر کئی کنا وی دی آیت کی یو اہم مسئلہ ذکر کی گی چی دا اکثر خلق جے کمدر اغی طرف ترجحان نہ دیکھا اللہ سوئی شرع لکم من الدین ما وصى به نوح ٹھیک شوا وسگئی ورپسی سوئی ان اقیم الدین چی دا با قائم کی دین لرا نو دین قائمی دل چی کم دے کنا من حیث النظام دین با قائمی کی من حیث النظام اسلامی نظام او اسلامی قانون دا با پروی زمین باندنا پسکول واری خواہ دا مطلوب دے گوارے دا اللہ دا دی انسانانونا چی اسلامی نظام اسلامی قانون دا دی نفوذ چی کم دن حق ضروری دے او دخ کشے دا دی غیر مسلمو پا دی زڑکی پا دی سترگو کی دخ کا از غیر گوارے خواه ٹھیک شوا اگئی دا مسلمان دا موز دا گوارے خطرہ نہ کئی اگئی گوارے دا مسلمان دا روجے نہ خطرہ نہ کئی اگئی گوارے دا مسلمان دا بل سیز نہ خطرہ نہ کئی اگئی چی خطرہ کی گی کنا اگا دا دی اسلامی نظام نہ خطرہ دا چی کم دے کی دا قرآن قانون وی کم دے کی دا اللہ قانون وی کم دے کی دا اسلام بالا دستی وی کم دے کی دا قانون بالا دستی وی نو دق کی سر بسی دا اللہ مدد برازی خواہ دا اللہ مدد برازی نو نن دا تمامی دنیا دا کفری طاقتون چی را یوزائی کی گی کنا نو کم دے که چی لوگن تا که اغا کمزور اسلامی حکومت و سلطنت جوڑ چی کنا نو دا طول لکا دا سپو اغی پس منڈی وی خوا دا طول اغی پس منڈی وی مقصد دی چی گوارے اسلامی نظام گوارے پا دے روی زمین باندے ناپیزو نشی ذکا اسلامی نظام دا نفوس سرا نصرت الہی دے خوا او نصرت الہی دی تا پتہ را چی دا مدد دا اللہ منگا جے کمنر دا اغی مقابلہ نشو کولے نو زکا دی اسلامی نظام پریک دینا پروی زمین باندے خواب ٹھیک شوا نمونگ اگر چی پا زمونگا دا ملک نم خو جے کمنر حقا اسلامی جمہوری پاکستان دے وگوار اسلامی پا کسی دی سپکی اسلامی دی صرف اسلامی پا کیس سے نیشتے خوا زکا کہ اسلامی نظام ہوئے کنا نو خضو با پکی داوی چی میرا جسم میری مرضی خضو با پکی داوی چری جی کمنر حقا چتا دا پیغمبر علیہ السلام دا ناموس خلاف پا پدی کی خبر کی دا ٹھیک شوا دا بیا دا خصوصاً جی کم دے کنا اسلامی نظام کی دا مسجد احترام دا ضروری دے زمونگا پا دے ملک اسلامی جمہوری پاکستان کی دا مسجد احترام دا دے کنا چی دا ٹیلی ویژن اگا فیس ور پسیم راولی خواہ دا جماعت پا بلکم جی کم در حقا دا ٹیلی ویژن اگا پیس پہ کی رازی خواہ ٹھیک شوا حالانکہ دا مسجد دے سینما حال ندے چی پا دے کی جی کم در حقا ٹیلی ویژن لگی دلی خواہ ٹھیک شوا او بیا کوگو رئی کنا دا سمرا چی یوروپی ملکون دی دا سمرا چی دا نور غیر مسلم و ممالک تی کنا دا اغی مذہبی چی کم عبادت گاہانی دی تاقیباً دی دا بیجلی بل نی دا غی چی سمر اخراجات تی اغا حکومتی وقت برداشت کی ٹھیک شوا و زمونگا پا اسلامی جمہوری پاکستان کی سکی دا مسجد تا پارا سا چوٹ نشتگ ورے مسجد باندے جی کم دے کنا اغا دا نور نسیوا کمرشل یونٹی پیراولی کا او ٹیکسونا جی کم نر حقا دا حد نسیوا نگوارے زمونگا صرف اغا برائے نام جی کم نر حقا نم اسلامی جمہوری پاکستان نور طول اغا دا یورپ او دا دی انگریزانو او دا دی غیر مسلم اغا طول گندی مونگ تراؤستے رکھا خجی کم دے جی
ان اقیموا الدین دا چې قائم کی تاسو دین لرا ولا تتفرقوا فيه ډلې ډلې مکیږي په دین کې نو کبر ګران خبر د علی المشرکین په مشرکانو باندې ما توحید لرا تدعوهم چې د تبلی دي کافران لرا الیه قبل اولو دا غیتاب الله تعالی قانون ذکر کوي چې کبر علی المشرکین په مشرکانو باندې د اسلام من حيث النظام په دې زمين باندې ناپس کول دا د ډیر غټه خبره ده دی په دې باندې خپه کیږي الله تعالی یجتبی الیه و یجتبی الیه یجتبی را نزدیک الیه دین خپل تامن آچال ریشاو چو غواړي و یهدی الیه هدایت کی لپاره دین خپل من آچا هغه چاته یونیب چې راځي کیږي الله تعالی طرف ته وما تفرق الذين وما تفرقوا دل نجوړيږي دی الا مگر من بعد ما جاءهم العلم ورصد عين چراغ لدي علم باین د وجد عناد دا بینم پما بیند دی کی ولولا کلمه سبقت کچر تنو یو خبر وړاندې کړه شی من ربک د جانب درفستانا الى اجل مسمى تر یو نیټه مقرره پوری لقضي بينهم خامخا فیصله بکړه شی ود دی پما بین کی وان الذين بشکا خلقوا رسل کتابا چې ورکړه شی دی ته کتاب من بعدهم رسل دینا لفی شک خامخا پشک کی من هود دی قران مجید نا مریب پسخ شک فلذلك پس تدخ کی توحید دا پارا پدعو بننا کواب واستقم کلکو سیگا کما امرتا لکا چسنگ حکم کولشی تاتا ولا تتبع تابدادی مکاوا احواهم دا خواہشاتو دا دک اہل کتابو وقل وتوی نبی علیہ السلام آمنتو ایمان نوڑد ما بما پاس باندی انزل اللہ چنازل کرد اللہ تعالی من کتاب دا کتابنا وامرتو حکم کړه شوی د ماتا لعادل بینکم دا چې د عدلکم تاسو په مابین کې الله والله تعالی چې ربنا رب زمونږ دی او ربکم او تاسو رب دی لنا زمونږ د پاره اعمالنا بدل د عملونو زمونږ دا ولکم تاسو د پاره اعمالکم بدل د عملونو تاسو دا لا حجت بیننا نشته څه جګړه په مابین زمونږ کې او بینکم په مابین تاسو کې الله والله تعالی چې دی یجمعو جمع بو کی بیننا په مابین زمونږ کې ویلیه المسیر او دغه الله تعالی طرف ته واپس ګرځیدلی والذین خلق یحاجون چې مباحثی کوي فی الله پدین د الله تعالی کې من بعد مستجیب لهم رسل دین چې مستجیب لهم چې اجابت کړه شوی دی د پاره حجتهم دلائل دی ظاهره زائل دی عند ربهم پنځ رب دی وعلیهم پدی باندې غضب غصه ولهم دی د پاره عذاب شدید عذاب دی د الله تعالی د طرف نه پدک یهود پد اهل کتاب باندې غضب دی ځکه دی د الله تعالی پدی کتابونو کې تحریف کوونکی دی ښا کم دے جی اللہ الذی اللہ تعالی غذات تے انزل الكتابا چنا دل کردے کتاب لرا بالحق پا دلیل حق سراب والمیزانا پیدا کردے اللہ تعالی میزان لرا اما یدریکا تا تسپت داب لعل ساعتا شاید چدا قیامت قریب نزدی راتکن کیوی یستاجلو پا تلوار سن مطالبہ کی بیہا پا دی عذاب سراب الذین آخلق لا یمینون بیہا چیمان نراری پا دی قیامت پاندی والذین آخلق آمنو چیمان راوڑے دے مشفقونا یریدون کی دی من حاد دی قیامتنا ویعلمونا یقین کون کی دی انہا الحق چی بے شک واقعی قیدل دی قیامت حق تی علا خبردار ان الذین بے شک آخلق یمارون فی الساعتی یمارون چی مباحثی کون کی فی الساعتی پراتلو دا قیامت کی لفی ضلال بعید خامخادی پا مخالفت لرکی اللہ واللہ تعالی چی دے لطیف باریک بین دے بعبادی پخپل بندگانو باندے یرزقو رزق ورکی من آچات یشاو چی غواری اللہ تعالی وهو القوی العزیز دغا اللہ تعالی قادر دے او غالب دے پہری و سیز بندے من کانا سوک چوی یرید ارادہ لرن کے حرث الاخرت دا فصل دا عمل دا آخرت لکہ نبی کریم فرمائی کہ نچہ الدنیا مزرعت الاخرہ دنیا چے کمنر دا دا آخرت پٹے دیکھا پدی کے با کروندہ کے نو آخرت کے بے بیا دا اغی پائدہ ملاویگی نو ربط رکو دا مخ کے رکو سردا دے چے پا مخ کے رکو کی سدے پا مخ کے رکو کی ذکر دا دی خبر اوشو چے اللہ لطیف بعبادی ہی لطف دا اللہ پخپل بندگانو سرا نو پدی کی تفصیل دا لطف ذکر کی خواہ گوارے دا اللہ تعالی دا لطف او دا اللہ مہربانی دا مسلمان تم شامل دا او کافر تم شامل دا
من کانا سوک چی یرید اراده لرونکے حرث الاخرتا د فصل د آخرت مطلب تینا د عمل آخرت نزید لهونو زیاتی بو کمونگ د پارا فی حرسه پجزا د کی ومن کانا واسوک چی یرید اراده لرونکے حرس الدنیا د بدلی د عمل پدی دنیا کی نؤتیه منها نور بکڑی شیدت دید ونؤتیه نور بکڑی شیدتا منها بدل د عمل ددو وما له نبوی د پارا فی الاخرت پا آخرت کی من نصیب سیس مقرراب ام لهم آیشتر دید پارا شرکاء شریکان شرعو لهم چه مختار کړل شوی دی د پاره من الدین د دین شرکینا ما اصل لم یأذن به الله چې حکم نه کړي په دې سره الله تعالی ولولا کلمه الفصل کچرتن یو خبره د فیصله کړي شوی لقضی بینهم خامخا فیصله کړي شوی دی په ما بین کې حالم کچرت الله د قیامت تورز د فیصله د پاره نو مقرر کړي کنه نو دی ته د حق او د باطل پته نه لګیدلی وخا وَإِنَّ الظَّالِمِينَ بِشَكَرَ ظَالِمَانْ لَهُمْ دَلِيدَ پارا عذاب علیم عذاب درناک تے پا قیامت کی تر الظالمین ونبت ظالمان لراب مشفقین چی یریدون کی بئی مما دا سنا کسبو چی عمل کون کیو دی وهو وبدا جزاب واقع بهم راتن کی پدی بندی والذین خلقا منو چی ایمان راولد وعمل الصالحات انیک عملون کی فی روضات الجنات و پباغون د جنت کی لهم ددید پارا ما سیشاؤنا چی غواڑی بدی اند ربیم پنیز درب ددی ذالک دا هو الفضل الكبیر دالوی فضیلت دالوی مہربانی دخوا ذالک الذی دا سدی یبشر اللہ چی خوشخبری ورکی اللہ تعالی عباده الذین بندگان اقبلو اغیت آمنو چی ایمان راولد وعملو الصالحات انیک عملون کی قلوتو یا نبی علیہ السلام لا اسألکم زن غوارم تاسونا علیہ پدی تبلیغ باند اجرن سوجرت الا المودت فی القربہ مگر غوارم تاسونا اغسو اغا محبت قرابت داری خام ومن یقترب او آچا عملو کو حسنتا دنے کئے نزید لہونو زیاد پکمونگ دد پارا فیا پدی کی حسنا اغا پزیاتی دیرو سرکار ذکر علماء ذکر کئی کنا وی دا انسان نیک عمل کی حسن او زیاتی چی رازی ندا دا اخلاص پا بنا باندی چی سمر دا انسان پا دی عمل کی اخلاص دیری ندومر با دی عمل وزن دا اللہ پنیز باندی دیری خواہ او چې څومره پکې اخلاص نه نو دومره به وزن کمی ٹھیک شو جی ان الله بشک الله تعالی غفور بخون کې دے شکور قدردان دے د اعمال د انسانانو ام یقولون بلکې وایدا کافران افترا علی الله چې جوړ کړی دی په الله تعالی باندې کذبن دروغ نو فیش الله پس کچر توخت الله تعالی یختم مهر به لګول وعلى قلبک پزړستا باندې ويمحو الله الباطل الله تعالی سکی ختمی باطل لرا ويحق الحق والله تعالی ثابتی دین حق لرا بکلماته پخپل کلام سرا انه بشکل الله تعالی چې علیم علم لرون کړي بذات صدور پرازونو د سینو باندې وهو الذي الله تعالی اغذات يقبل التوبه چې قبل توبه لرا عن عباده د خپل بندگانو ويعفو درگذر کوي عن السيئات د گناهونو د دینا ويعلم علم لرون کړي ما پاس باندې تفعلون چې تاسو کوي مسکی الله تعالی با که یو انسان ورته توبه وباسلا نو الله معاف کوي او که یو انسان بغیر د توبې نه لړ کنا نو د الله د رحم په مقتضا باندې دا که وغواړي سزا به ورکي او که وغواړي معاف پې کی ځکه د هغه نه څوک تپوس کول والا نشته ښه خجی ويستجيب الذين قبل دعاګانې الله تعالی د ای خلق امنو چې ایمان راوړی دی وعملوا الصالحات او نیک عملونه کوي ويزيدهم ذاتي بدلی ورکوي دی ته من فضل د فضل خپلنا نو د فضل نه مطلب څه دی فضل نه مطلب هغه دیدار د الله تعالی دی یا د فضل نه مطلب دا دی چې په دنیا کې ولا الله تعالی د ژوند هغه سکون ورکوي ښه والکافرون او کافران لهم د دې لپاره عذاب شدید عذاب د آخرت کې
ولو بسط الله الرزق کچرته پر حکړه وی الله تعالی رزق لره لعبادی د خپل ټولو بندګانو. نو علماء کرام ذکر کوي وای دی آیت کې حکمت د رزق د پراحی او د تنګي ذکر کیږي چې الله تعالی د بعضی انسانانو د رزق تنګ کړي دي او د بعضی انسانانو د رزق پراحه کړي دي. پدې کې یو حکمت ته او هغه حکمت دا ده کنه چې د دې دنیا دا نظام الله تعالی په دې سره چلای ښه. ځکه بعضی انسانانو ته الله مال ورکړي دي، بعضی انسانانو ته الله تعالی بدني قوت ورکړي دي. ٹھیک شو؟ نو چې کوم انسانانو له الله مال ورکړي دي نو د دې نور انسانانو د بدني قوت نه هغه فائدہ اخلي، او چې کوم انسانانو ته الله بدني قوت ورکړي دي د دې نور انسانانو طاقت مالی نه هغه فائدہ اخلي. نو د دنیا دا سرکل روان دی ښه. ځکه ټول خلقو ته مال ملاو شوی د دنیا دا نظام به څنګه چلیدو؟ کار بچا کو او کدی ټول ته مال نو ورکړي نو بیا بسو مال بنو نو بیا به خبر روانه وا. ٹھیک شو جی؟ کم دی جی؟ ولو بسط الله الرزق کچرته پر حکړ وی الله تعالی رزق لره لعبادی د خپل بندګانو لپاره نو لبغوا فی الارض خامقان درهم برهم شی و نظام په دې ځمکه کې ولکن ينزل لیکن نازل بقدر په یو اندازې سره. یا بعضی علما ذکر کوي کنه وایي سره لبغوا فی الارض نو بعضی انسانان داسې چې هغه د مال ازمول نشي ښه. دا مال نه دی دا ګوره آب حیات دی دا هر څوک نشي ازمولی ښه. صحیح ډېر خلق داسې چې د دې مال د وجې نه روان شي ښه او داسې روان شي که نه چې د هغه چې کوم نه هغه بیا د هغه روانېدل ډېر بل شانتي ښه. نو دلته کې الله تعالی وایي لبغوا فی الارض نو که هر چا ته الله تعالی مال پراخه ورکولې نو ده به په دې خپل شرارتونو باندې به دا دنیا په بله باندې اړولې وه ښه. ځکه مشرانو خبره وي الله وی ګنجي له دی الله نو کونه نه ورکوي ګیرې دا سر به د الله شلولی وکړه. ټیک شوه جي؟ ښه جي. ولکن ينزل لیکن نازلی بقدر په یو اندازې سره ما یشاء چې وغواړي الله تعالی انه بېشکه د الله تعالی چې د بعبادي په خپلو بندګانو باندې خبیر خبردار دی بصیر لیدونکی دی. وهو الذي الله تعالی غذات تی ينزل الغیث چې نزلی باران لرا من بعد ما قنطوا رستو ردین چې نا امید شي د انسانان وینشر رحمته را لیږي خپل رحمت لرا. وهو الولی دغه الله تعالی احسان کوونکی دی الحمید استایل شوی ذات دی. ومن آیاته بعض د نشاناتو د قدرت الله تعالی نه خلق السماوات پیدایش د اسمانونو دی والارض او د ځمکې وما بس فیهما چې پیدا کړي الله تعالی په دې دواړو کې من دابة د زنده سرنا وهو دغه الله تعالی چې دی علی جمعهم په دوباره ژوندي کولو د دی اذا یشاء ورکله چې وغواړي الله تعالی قدیر څه دی قدرت لرونکی دی. نو چې الله یې وغواړي نو دوباره به یې را ژوندي کړي. نو په دې کې څه شک نشته ښه. ښه جي. وما اصابکم چې رسیږي تاسو ته من مصیبت څه تکلیف نه فبما کسبت په سبب د هغې چې کوونکي دی کوم لاسونه ستاسو ویعفو درګذر کوي عن کثیر د ډېرو خطاګانو نه. نو ربط رکوع د مخکې رکوع سره دا دی چې په مخکې رکوع کې دلایل د وحدانیت د باري تعالی او په دې کې ذکر د معاد کېږي ښه. وما انتم نئی تاسو بمعجزین خلاصیدون کی فی الارض پس مکه کی د عذاب د الله تعالی نه. وما لکم نو استاسو د پاره من دون الله ما سوا د الله تعالی نه من ولین څوک دوست ولا نصیر او څوک مددگار. ومن آیاته بعد د نشاناتو د قدرت الله تعالی نه الجوار کشتی دی په البحر په دریابونو کې کل اعلام پشاندو غرونو هغه پشاند غرونو جهازونه چې کم نه حق د سمندر د پاس روان وي ډوبېږي نه. نو ان یشاء کچرته وغواړي الله تعالی یسکن الریحان اوبدري چا لرا هوا لرا نو فیضللنا پس اوبګردي روا کې د ولاړ علی ظهره په شا د دې دریابونو باندې ان فی ذلک بشک په دې مذکور کې آیت نشانې د قدرت الله تعالی دی لکل صبار د پاره یو صبر کوونکی شکور او شکر یستون کې د نعمت الله تعالی. نو په خوا دا چې کومې کشتۍ وي کنه نو دا به د بادبان والا وي بادبان والا. نو چې هوا به چلیده کنه نو دی به ورته د هغې پردو هغه شیپ پې ورته داسې جوړ کړی چې دې کشتۍ به د هغې د وجې نه مخکې به یې څه کو مخکې به یې سفر کو ښه. اوس خو چونکې موټر بوټ دي نو اوس دې کې هم چې کوم نه هغه د هوا د سمت برپور کردار دی ګورې ښه. د دریابي سفر کې نه دی د هوا هغه د ټول نه غټ کار دا د هوا دی ښه. کم دی جي
او یوبقهن او یوبقهن یا چې هلاک کی دی لرا بما پاسبان کسبو چې کون کړي دی ويعفو درگذر کیان کثیر د ډیرو خطاګانو نه ويعلم الذين دا چې ظاهر کې خلق لرجا یجادلون چې مباحثي کون کړي فی آیاتنا پایتون د مونږه کی مالهم نه بيد دی د پاره من محیس سزا د خلاصي فما اوتیتم پسا چې درکړل شوی تاسو نه من چین د سسیدنا فمتاع الحیات الدنیا پس دا خو فائدہ د اسباب د ژوند دی دنیا دا وما عند الله چې پنځ د الله تعالی دی خیر غردی وابقى باقی پاتې کیدون کی دی للذین د پاره د خلق امنو چې مؤمنان دي وعلى ربهم او خپل رب باندې توکلون باور کون کړي مطلب ته نه دا دی کنه چې د دنیا د نعمتونو دا عارضی دي او د الله تعالی په نسبت باندې چې کوم د مسلمانانو د پاره په جنت کې کوم انعامات دي هغه نعمتونه هغه باندې په پناه ناراضي هغه به زړیږي نه او هغه نعمتونه به د دې څوک اغستې نشي ښا والذین خلق یجتنبون چزان ساتي دی کبائر الاسم هغه غټو جرائمونه مطلب ته شرک ته والفواحش او د اغي معاصیونا واذا ما غضبوا ورکل چې غثرا چې پدی باندې هم یغفرون دی سکی معافی کون کی وی مطلب ته نه دا چې د خپل غصه کنټرول کوي نبی کریم صلی الله علیه وسلم څخه یو صحابه کرام ته وی صحابه ور سره دا سی چاپیره ناسینو نو حضور وتوی صحابه تاسو ته پته را چې پهلوان څوک دی نو صحابه کرام متوی د الله حبیب پهلوان هغه چې څوک وسره مقابله نشي کوله نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته نه دا پهلوان نه دی پهلوان هغه دی چې په د باندې غصه راشي او د خپل غصه د خپل غصه کنټرول کی د خپل غصه اوس کی د خپل غصه د اثر ښکار نه کیخه دا سی بسو کی چې غصه به کنټرول کیږي مونږه تاسو خو ورپسې سم لکه د مار تاویږو بیا او هغه سوو کنه چې د خدای باندې او نه رسول باندې حالانکه غصه چې کومه ده کنه نبی کریم فرمایي چې الغضب تزيل العقل دا غصه نه ده دا د انسان د عقل دا زایل کوي د انسان په عقل پرده راولي دغه په دې غصې په ټیم کې د انسان د عقل غوړې کار نه کوي د عقل چې کمنر د ټیم کې کار نه کوي نو د غصې په وخت کې ډېرې فیصلې نه دي کول پکار او چې کومه فیصله د غصې په وخت کې وشوه دغه فیصله باندې به همیشه تخپیمانه ٹھیک شو جی کم دے جی والذین خلق نستجابو چی اجابت کون کی دی ربهم دا پار در اخپل واقام الصلاة قائمی مزلراب وامرهم اوکار دی شورا بینهم پا مشوری سری دی پا ما بین کی ومما بعد دا اغمادون ناردقنام چی رزق ورکر دی منگ دی تینفقون خرج کی والذین خلق اذا اصابهم البغی ورکل چورسی دی تظلم هم ینتصرون دی بدل اخری دی ظالمنا وجزاء سیئت بدل دی ظلم چی دا سیئت مثلها د دې په مثل بدله ده زیاتې بنشي کوله نو فمن عفا پسرا چاچې معافي وکړه واصلح او صلح وکړه نو فاجره پس اجر دې عند الله پنځ د الله فاجره پس بدله ده دی علی الله پنځ د الله تعالی ده انه بشکد الله تعالی چې لا يحب الظالمین نخو خي ظالمان لرا ولمن انتصر واچا ولمن خامخ آسوک انتصرا چه بدلی وغستا بعد ظلمه نستر ظلم د ظالمنا فاولائکا پس دق خلق معلیم نشتر پدیمان دی من سبیل سمو آخذاب دا اللہ تعالی دا طرفنا پدق انسان سزا نشتے چه دی ظالم نے دا اغد ظلم پا موافق بدل وغستا انما السبيل بشك مواخذه او الزام على الذين خلق باندې يظلمون الناس چې ظلم کوي په خلق باندې ويبغون او زیاتی کوي في الارض پزمکه کې بغیر الحق پنا حق اولئک دغ خلق لهم دې لپاره عذاب الیم عذاب درناک دی ولمن خامخ اسوق صبر چې صبر وکړو وغفر او معفي وکړه ان ذلك بشك دا صبر او دا معفي کول چې دی لمن عظم الامور خامخ د بهترین کارونو نه دی اجر د دې ډیر بهترین دی ښا زبس کوي الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين الله زمن د ټولو دا ناسته قبول کا الله زمن ګناهونه معاف کا
الله زمون غلطیانی کوتایانی تقصیرات چې څومره دي الله په ټولو د عفو قلم راخکا. الہ العالمین موږ ستا کمزوري بندگان یو، الله زمونږ د ټولو د معافی د مغفرت او د بخښنې فیصلې وفرمایا. الہ العالمین موږ ټولو ته د قرآن پاک صحیح پوهه را نصیب کا. الہ العالمین موږ د فقر د غربت د تنگ دستی د نیستی او د ناچارۍ نه وساته. الہ العالمین موږ ټولو ته خپل رضا راکا. الہ العالمین موږ د مخلوق د شر نه د مخلوق د وردر نه وساته. الله موږ د شریرانو د شر نه د حاسدانو د حسد نه د بنیتو د بنیتۍ نه د جادوګر د جادوانو د کوړو د منترو نه الله زموږ د ټول حفاظت وکا. الله زموږ مریضانو له شفا ورکا. الله زموږ بے اولاد له اولاد ورکا. الله زموږ د پریشان حالو پریشانی ختم کا. الله تعالی زموږ د مصیبت زدو مصیبتونو رفع دفع کا. الله زموږ بے کورو له کورونه ورکا. الله تعالی زموږ د پریشان حالو پریشانی ختم کا. الله زموږ د قرضدارو قرضې د غیبونه ادا کا. زموږ د ضرورتمندو ضرورتونه الله د خپل در نه پوره کا. الله تعالی د امت مسلمه د ټول مسافر حفاظت وکا. الہ العالمین د امت مسلمه څومره مسلمانان ضرورتمند دي د ټول ضرورتونه د خپل در نه پوره کا. الہ العالمین موږ ټول ته خیر راکا. زموږ د ټول جولۍ د خیر نه ډکې کا. الله موږ ټول ته د حیا د تقوا د عفت د عزت او د پاک دامنۍ زندگی نصیب کا. الله موږ د خپل نافرمانی نه د فسق او د فجور نه وساته. الہ العالمین د امت مسلمه ټول مړو ته بخښنه وکا. د مجلس کې ناس ملګري موږ سره چې څومره دي یا بهر اوریدونکي چې څومره دي الله ټول ته خیر او برکت ورکا. الله ټول خوشاله کا. الہ العالمین د دنیا او د آخرت عزتونه کامیابی ورته نصیب کا. الہ العالمین موږ ته چې چا د دعا لپاره درخواستونه کړي دي یا زموږ د ملګرو ته ویلي دي الله د ټولو جایز دعاګانې قبول کا. الله د ټولو جایز تمناګانې پوره کا. الله د ټولو جایز ضرورتونه د خپل در نه برابر کا. الله موږ ټول سره د احسان او د کرم معاملو کا. الله زموږ د ټولو جولۍ د خیر نه ډکې کا. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.